ان الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته قدر منكنكو دبركه رمضان خصوصي خبر ونسر أستاذ سرور مفتي سيد اثرليشاه حاجيز استا سبادران جناب کي حاضر امید درمه کوم چې څلاره جوړ وایي دا الله تبارک وتعالى رحم کرم او کرم دې او ان شاء الله په دغه رحم او کرم کې بتاسو یي او دا الله تبارک وتعالى په عبادت کې به مصروف یي یقینا زمګرونه خو یاندې په رمضان مبارک کې د عبادت طرف ته ډیر زيات کوشش کړي د عبادت طرف ته ډیر زیات سي دسمه د پاره د خوشبختي علامت دی دسمه د پاره دا, دا, دا الله تبارک وتعالى درهم د کرم یو ډېر الویہ ا تهف الله کریم مونږ ته درمزان در المبارک په شکل کې راکړی ده او په دې کې الله تبارک وتعالى فرمایي چې يا اي الذین منكتب علیکم الصیام كما كتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون دا رمضان المبارک دروجه تاسو نو مخکې همتون باندې هم تاسو باندې دا او مقصد دا دی دا چې تاسو د الله تبارک وتعالى نه کان بندگان جوړ شي تاسو متقیان جوړ شي داس عبادت کوون کې داسه عبادتواله جوړ شي چې داس نبيہ کوتاهن کی تاسو بیا غلطیاں نه کووي او داس نیکان جوړ شي چې متقین شي صبر کوون کې جوړ شي او یقینا دروچی مقصد همدار چی انسان صبر کوون کې جوړ شي صابر جوړ شي شاکر جوړ شي الله کریم به و کی څه مونږه سمر رو نخوان دي دغه درمذالم مبارک دغه بهترین اوقاتونه پورا به پورا چیدهغه فیضیاب شي پورا به پورا چیده ا دی نا نفوچه تکی محترم کتن کو الله کریم رحم وکرم زیات ته مونږه او تاسو باندې چې الله کریم منتبجن کې بار بار چیده غذر مسالم مبارک د بهتري نمیاش اخر نصیب کړه ته الله مانه دا نږه ته الله رحم وکرم دې چې مونږه په تاسو بهتري نمیاش کې چیده دغه په عبادت او کې چیده غرهون کړی ادرمنو مګله په کار دي چې اوس د امیاش خو په موږ راغلي ده د الله تبارک و تعالی مینه خو په موږ باندې شوې ده اوس دینه مونږه پراپر چې دی اغه منفعت او چتکو اغه فیضوالت او چتکو اغه خوبصورتي او خوشتوالت موږ چتکو یقینا کڅوک په دې امیاش کې د الله تبارک و تعالی مننه حاصله کی نو الله تبارک و تعالی هغه ته په دې امیاش کې اودومره کثیر تعداد کې ورکړکې چې داغه د دا خواب خاطر نه هم اوچتوي او بیا رسول خدا مبارک صلی الله علیه و سلم مبارک فرمایي چې دا هغه افراد د پاره ده د جنت خوشخبری وی دا هغه خلکو د پاره ده د جنت خوشخبری وی په چا کې چې 10 صفات موجود وي چې هغه عادل دی یعنی عادل انسان دی هغه پاک باز دی هغه نیک انسان دی هغه د ښه سره چي دی هغه بغوز حسد نه ساتي هغه د ښه سره چي دی او کینه نه ساتي ان آرام دلوي او د خلکو نسوال نه کوي د صفات پچا کوي د صفات په کم خلکو کې موجود وي الله تبارک و تعالی به دوی چې د اغه د جنت دتلو مستحق جوړي زموږه طويل سيري الحمدلله را روان دي او پرمزامان مبارک کې کوششم داده چې مونږ په دې باندې خبري وکړو چې مونږ زان داسې جوړ کو چې الله کریم مونږ ناراض شي مونږ زان داسې جوړ کو چې الله کریم خوشاله کو محترم ژوندۍ خو تیری کې روانه ده دا زموږ د ژوند کې سویم رمضان د چې په مونږ باندې تیري ایا تر اوسه پوري ونګ په دې رمضان مبارک الله کریم مونږه خوشالک کونکه الله کریم مونږ ناراضی شو کنش چې ترته مونږ داسې ژوند کې تیرو چې مونږ ابس لګیایو مونږ په خپل من চাহه سيزونو کې چې دی اغسر یو باغ کې ککړیو مهترب دا زموږ د ژوند د مقصد نه الله تبارک وتعالى مونږ ته زموږ د ژوند د مقصد هغه واضح کړي دي چاوما خلق تل جن او الانسان الا لي عبادون زمنګ د ژوندۍ مقصد الله تبارک وتعالى هغه واضح کړی دی چې هغه څه شي د الله تبارک وتعالى عبادت ته هغه د الله تبارک وتعالى مننه ده الله تبارک وتعالى عبادت ته چې موږ د الله تبارک وتعالى عبادت تاس شان کې وکړو چې الله راضي کو تاسې انداز کې وکړو چې الله کریم راضي کو قدر مینو د الله تبارک وتعالى مننه ده الله تبارک وتعالى رساله د حصول لپاره منکم کمدا سی اعمالکو منکم کمدا سی کارونه ووغو چې الله راضی شي منه مې څنګه تاسو ته ذکر کړ چې عدالت کول پکار دی عدالت او انصاف یو ډیر بهترین تقاضا دی یو ډیر بهترین نعمت دی چې کوم انسان سره داوي او د دا دا الله تبارک وتعالى د صفاتونو اهم یو صفته چې الله تبارک وتعالى عادل ذات ته او دغه عادل خوخی او څوک چې عادل وي الله تبارک وتعالى ته دغه عادل انسان ډیر زت خوخی نو پکارد چې مونږ په خپل ځان کې عادل عام کو مونږه انصاف پسند شو مونږه عادل ځان کې راولو چې مونږه د عادل نه کار او خلود د انصاف نه کار او خلود ولکه چرت مونږه عادل نه وي چرت مونږه انصاف نه وي دا بیا زمونږه یو د ژوندۍ یو هغه مقصد چې کوم د هغه ته حاصل نه دی ولی چې زمونږ د ژوندۍ مقصد د دې چې مونږ ودا خلکو تخیر ور رسو مونږ به د خلک نه تکلیف اخوا کول کوشش کو څوک په ستمره کړي څوک په تکلیف کړي څوک په غمو رنج کړي څوک په مشکلاتو کې سر دی نو په کار دی چې مونږ د غیر سره اخي ګړو په کار دی چې مونږ د غیر سره خسل کو ساتو ځکه چې دا زمونږ د ژوندۍ مقصد نه دی چې مونږ چاته د کور رسو مونږ چاته غمو رسو مونږ چاته سره ځاتی وو په دې رمضان المبارک کې هم خلک ډیر زیات ده ششته ځګه زیاتې خواره ته دي هغه زیاتې خوار دي زیاتې خواره مقصد دا چې اغه داسې سیزون غران فروشي خرسي داسې غران سیزون خرسي غران فروشه دي او خوراکسکاک اشیاء چې دغه دومره غران خرسي دا د خلکو سره ظلم دي دا د حقوق العباد نه دي محترم پیسې درته د یو سیز ملاویږي برکو بل فرار دې دوکده الله تبارک و تعالی بردي متعلق ته پوسکی الله تبارک و تعالی په دغه بنې نیوکه کوي الله کریم دي مونګه تا غ ظلم نو ساتي, دا دا ساتي دا دا تا دغه بدو نو ساتي چې غ منګه گویا کې په ظاهر د بل سره کولا لیکن غو د خپل ځان سره کول زګه چې مونګه كلا د بل سره بد کوو داسې چې مونږ ځان سره بد کوو زګه دغه بد له الله تبارک وتعالى مونږ نه اخلي الله تبارک وتعالى دغه پاړه باندې مونږ نه تپوس کوي او بیا څوک د دې جوګن دي چې الله تبارک وتعالى په نس باندې ته الله تبارک وتعالى په مخ کې چې دی غ د خپل زان صفایو کی خپل ځان چې د الله ته مخ کی, کی چله ما خدا ګونانه دکړي ما خدا ګونانه دکړي دا, دا انسان په فطرت کې هم دا انکار شته دا انسان په فطرت کې انکار پروت دی دا انسان په فطرت کې هغه منکر کې دل پراته دي محترم بیا یو ځه اورز دا, دا الله تبارک وتعالى بفرمای لمن الملك اليوم تنن اورزي بادشاه سوکته تنن اورزي سردار سوکته تنن اورزي مشر سوکته څوک په ځواب ولرني محترم د دنیا د غټ غټ خلکا د غټ غټ ځانته سوی د خلک بنهستو نابودوی دا ختم شي وي الله تبارك وتعاله په خپل فرمای ل لله الواحد القهار نن د اغه ذات بادشاهی دا چې الله تبارك وتعاله اغه الله جل شانه وه د غي ملک ملوکیت د غي چي د بادشاهت د غي بادشاه دا څوک په ځواب ورکول ولرني الله په دربار کې څوک دا ضرورت نشي کولې چې هغه جواب ورکړي چې الله زم په دنیا کې بادشاہ دنیاوي سوزونه اس قدر او حیثیت تش تراغي سچ دي سچ کوي الله کریم کوي محترم الله تبارك وتعالى رحم او کرم د الله تبارك وتعالى مين حاصلول الله تبارك وتعالى رحم او کرم حاصلول دا زم د پاره کامیابی ده دا, دا زم د پاره د اخرت هم ګټه را د دنیا هم ګټه چې الله خوشاله شي محترم دې سره سره مونږ پخپل ځان کې دا کوشش راولو مونږ پخپل ځان کې دا یو بهترین صلاحيت راولو چې مونږ به الله تبارک وتعالى بندگان یو مونږ د الله تبارک وتعالى مننن کیو او مونږ دا سکار صادر مونږ نه نشي مونږ دا سکار ونو کو چله کریم نه باغې مدې ناراض شي زکه کچرت مونږه رمضان المبارک کې مله تبارک وتعالى رضا نګو په نور ورځ کې خو بیا موږ اسمداس یو چې هغه په نور غفلتونو کې سر یو په نور گناهونو کې سر یو يو دایومیاشتا چې الله تبارک وتعالى د مينه دا دایومیاشتا چې الله تبارک وتعالى درحمت او کرم دا پته کې هم د غفلت شکار شو اغه میاشته چې دا غي وشهر اوله رحمه او استه مغفرت او اخره اتق من النار اغه میاشته چې دا غي اولنه اغه رحمت دي دويمه عاشره اغه مغفرت دي دريمه عشره غدا اور نخلاس دي پدې درې وانه عشرو کې پدې پورمې عاش کې مونږ الله رازيونکو محترم تاسو مونږه پارډې راغټه د بعید خبره ده ډیره د خسران او د نقصان خبره ده نو پکارداله چې مونږه عدالتو کو مونږ د خلکو سره زیاتې وونکو مونږ د حق تلفي وونکو موند چاسره بدونکو موند چاسره زیاتیونکو زکه الله کریم داسې ورځي خو درچ داغي دا به تپوس کیږي کی. داسې وخت مقرر کړي چې پاغي و موږ ته پوس کیږي او کچرته مونږ بیا د الله تبارک وتعالى صحیح بندگی نه کړي مونږ بیا لا جواب یو مونږ بیا په خپل سوال چې دی الله تبارک وتعالى کوم مونږ سره نعمت راکړي دي مونږ به دغه نعمت بیا شکرګزارینه شودا کولې بلکې مونږ په هغه په کوفران نعمت په ګناه کې مبتلا یو او الله تبارک وتعالى په مخ کې سوګداسي نشتا چې د خپل ځان صفایو کوي داسې سوګ نشتا چې د خپل ځان هغه پاکي بیان کوي محترمو الله تعالی فرمای الیوم نختمو على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون داس ورز بوي داس سخت ورز بوي چې جيبه ګویاي پریدي جيبه خبري پریدي غږ به پریدي الفاظ بپریدي اوله سن به خبري شروع کي اعزا او جوارح بلغي شي گويان بشي ځکه انسان په فطرت کې چې د انکار پروت دي د منکر کېږي د خبرې نه اوړي نتيبه التم الله تبارک وتعالى بوته يا زمما بندا دا دا ګناه دي کړو مال ميدر کړو داسې داسې خرچ کړو ژوند کې ميدر کړو داسې تیر کړو دا نعمتونه ميدر کړو داسې صرف کړو ديبه وینالما خداسې نو کړې ديبه د خپل ګناه اقرار نه کوي ديبه د خپل ګناه نه چې دی هغه ناخبره نا کیزان الله تبارک وتعالى بو تا دا, دا یو دا یو ګناه چې داسره مخ مخ کی لکه څنګه چې مونږ دلته یو مخکینه ویډیو ګورو په یو غټ سکرین باندې مونږ یو ویډیو لګو او مونته پخوانی ویډیو ښکار شي مونږ غو ګور نو محترم د غرمه د انسان ته د خپل اعمال ښکار شي الله تبارک وتعالى به په خپل شان لایق سره د انسان ته خو چې زما بده دا دا ګناه کړو وا یا زما بندا تا دا سيزونه چديغه كړي وداده غفلتونه کې پروت وي دا غون حالت په الله تبارک وتعالى راه حاضر کی محترم ته هغه سخت اورجن وي چې پاغي کې به مونږ بیا خدای مکا دا الله تبارک وتعالى په مخ کې د خلکو په مخ کې د خلکو په مخ کې د څومره عالمونه په ولاړ وي هغه انسان په څومره د محتاجه څومره دا ذلت او رسوایه مقام بوي الله تبارك وتعالى زمون تاس ټول رونه خو یاند سمر کتونک دي تا ټول د الله تبارك وتعالى دغه ذلت او رسوایه نو ساتي چې الله تبارك وتعالى به منتزم ګناه در مخامخ کی وي ایسا بنده تا په دنیا کې دا ګناه کړي وي ایسا بنده تا په دنیا کې دا د افعال کړي نو دغه په گرفت کې زتا له جهنم در کوم الله دې مونږ دغه आवाज نو ساتي محترم عادل قائم کو دخل کو سره خې ګړو کو دخل کو سره احسانو عادل ذات الله تبارک و تعالی او عادل خوخی نو موږ په هر سیس کې خلکو سره انصاف وکړو کچرت زمون په لاس کې او مشریدا کچرت زمونږه په کور کې مشریدا کچرت زمون په بلځ کې موږ سره اتھارټی شته موږ سره پاور شته دا غی غلط استعمال و نه کوو نو سبع چاته معمولي وو د دنیاوی سیټ ملوشي دا انداز بدل شي دا خبره بدل شي دا غفطار بدل شي دا چل چلن بدل شي محترم دا په کبر کې راځي او الله تبارک و تعالی فرمای الکبریا اوریدای کبرډیر خطرناک ګناده کبرډیر قبیح فعل دی کبرډیر خطرناک د اعمالو په اعتبار سره هم چې د هغه د تباہی ذری جوړی او په داسې روحانيت په اعتبار سره هم د تباہی ذری جوړی او جسمانی اعتبار سره چې په کم سیس باندې کبر کړی دی محترم ګرداغي ذلت او رسوایی چې د هغه ښکار شوي تکبر کپا مالبندی وی که په جمالبندی وی که په عہده بندي وي که په منصبه او په حیثیت بندي وي که په قوم او په نسل او نسب بندي وي که په حسن بندي وي که په هر اعتبار سره محترم او تکبر چاوکه نو دغه تکبر دغه ذلت او رسوایی جوړي او الله تبارک وتعالى دغه نعمتونو خراب خلاصي او دغه نعمتونو دغه ختميږي ځکه د نعمت ته ناشکری سوکي سوکدا سيوي چاغه دنیاما تونه شکرګی کنه الله تبارک وتعالى دغه خلقونه دغه نعمتونه اخلي مونږه د نعمتونو شکریا ادا کول پکار دي ځکه کچرته مونږه د نعمت شکریا ادا کو الله تبارک وتعالى به زیاتې کچرته مونږه نعمتونه د الله تبارک وتعالى په غیبنده خوشحالي گو او په غیبنده مونږه د الله تبارک وتعالى قدرداني کو په غیبنده مونږه الله تبارک وتعالى هغه لوې شان بیانو د الله <سؤال> تبارک وتعالى قدردان ذات هغه مونږه صفات بیانو چې الله کریم دومره لوړ ذات دی دومره کریم او رحیم ذات دی نو الله تبارک وتعالى به زمونږه چې دی هغه رحم او کرم په مونږ باندې ذات کې مونږ له بدغي حيواز ډیر زیات را کی مونږ له بدغي بدلې ډیر زیات را کی لہذا مونږ له چې دی هغه شکرګزاري پکاردا او مونږ له تکبر نه پکار تکبر نه مونزان ساتو محترم تکبر ګناه کبیره ده او د ګناه کبیره نه مونزان ساتو الله تبارک وتعالى غیظ غز او غضب په تخ انسان نازلیږي سوچ چې تکبر کوي الله تبارک وتعالى د مونږ د تکبر نه د غرور نه او د تاسو هر قسمه بيماريانو نه روحاني بيماريانو نه مونږه محفوظ کوي کوم چیزه مونږه وبالي جان جوړيږي کوم چیزه مونږه د پاره د دنیا او د اخرت اغا ذلت او رسوایی جوړيږي الله کریم دې مونږ دا غوښته محترم ان شاء الله مزید گفتگو به جاري ومون سر بخښیږئ ورې غوندې د می طرف ته ځو چرته کې مزه مون سر اوسه جی قدر مونږ ته نو غو پروگرام کې او زلي بیا ستړي مشو هر کله زموږ تاسو مل ګټه به ان شاء الله جاری وساري وي د مې مخکې مونږه گفتگو کوله چې مونږه شکرګزاري اختیار کو مونږه تکبر نه ځان وساتو مونږه د الله تبارک و تعالی صحیح بندګي حاصل کو مونږه د الله تبارک و تعالی صحیح بندګان جوړ شو غرور نه تکبر نه مونږ ځان وساتو ځکه چې غرور کړي دې چې تکبر کړي دې محترم دغه دنیا هم خراب ده وخیریت هم خراب ده الله تبارك وتعالى د موږ د غرور نه د تکبر نه او د دې سن او ساتیزه کړه د انسان د پاره و باله جان جوړي د انسان د پاره د بدبختي علامت ده د انسان د پاره د ناشکری علامت ده چې کوم انسان هغه ناشکری کوي الله تبارك وتعالى د رحمتونو نعمتونو نخلاصي الله تعالی فرمای لا ان شکرتم لاسيدنکم ولا ان كفرتم ان عذابي لشدید کسوک د الله تبارک وتعالى شکریا ادا کئ الله تبارک وتعالى ته مال زیات کوسو د الله تبارک وتعالى د نعمت اغه شکریا نه ادا کئ الله تبارک وتعالى د غشتو نعمتونو مخلصي او آئنده د چیده په نصیب کې اغه خوشالۍ نه وي آئنده په نصیب کې الله تبارک وتعالى د غ نعمتونو د تنور کئ او تکبر دا ټول نعمتونو ل سوال دی دا داس دیلکه دا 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 او چخ شاک ته انسان تلی ولاګي غون او چخ شاک اوس وزيګي د غرند تکبر تو نه کې نه شي د غسيزي محترمه دیوب نک او د یو مالدارا قسم متعلق چې هغه کې تکبر راګي هغه سر الله تبارک و تعالی په دنیا کې څوک طبقه امام غزالي رحمه الله تعالی مبارک نقل کړي د خپل کتاب کې یو انسان او چې ډیر زیات مالدار هم وو او خپلې بيبيو ډېر عزت ګران هم و خپلې بيبيې ډېر عزت خوخه و ډېر عزت محبتي ورسره او الله ولا مالم ډېر ورکل لیکن غصب په ځې وخت په با خبره باندې به غوسه شو هغه ته بيوداسي حالت را واقع شو چې هغه په غزت باندې بیا ټینګو درې د زدم ډېر خطرناک بيمار عزت ندی کول پکار معمولي معمولي خبره باندې عزت ټینګېدل د اړن دي پکار البته دغه انسان کې دایو بيماري هم و چې یو زديد ير زیاتو ا په معمولې خبر باندې بدل غو سره اتله یو ځل دی د خپل خځې سره ناشته د خپل بیبي بی سره خوراک سکا کوي او ډیر خشته په غب شپ په انداز کې ناشتي او ناغهانه چې دی ور والی شو او خیرمر راغې هغه سوال کو هغه سوال کو چې د الله پنامه باندې ماته سره کې دی انسان ته ډیر ست غوسه وراله ډیر زیاته په غوسه کې راغی په جذباتو کې راغی دغه خځه ورولې لګله چې ورشه د سوالګري ته ویا چې مونږ دې وخت کې خپل خوراکس کاک تناسې مونږ به آرام باندې پرېده دغه خځه چې وراله او فقیر باندې راغی ډېر زړه خفش چې مې قتل چې د خدای په نوم باندې مختنق کئ او دا خو عاجز دی د سر خو د خوراکس کاک سنيشته هغه ته سيزون اور کړ د خوراکس کاک د سيزه سې غسته لغې ورکړه دغه ورکه په خاون راغه چې خاون پراغه او ته تاول د رسی زونه ورکړه ته مانه منې کړې چې د تواشی زہ او ډیر ځات په غوسه کې راغه ډیر ځات په خيزو غضب کې راغه او خپل خس چې د غی طلاق کړه هغه له طلاق ورکړه چې ته ما طلاق کړې په دې وجبندي چې ته زما خبره ته نه منله نو ډیر ځات په خيزو غضب کې راغه او خود ته طلاق ورکړه دغه خیر مار او دغه فقیر ډیر ځات خفشو چې زما خو ډیر غلط کار وکړه زما د وجنه خو ګره د زنانه ژوند کې د خرابش دغه طلاق شوداږي خو کور جدا شو محترم دغه کبر پرویم چې د کبر دومره خطرناک ګناه رچی دنیا کې هم انسان ته تکلیف ور کوي انسان اعمال خراب وي د انسان ژوندګي خراب وي او په آخرت کې به خامه خر دی زجر وي ساساب وي الله کریم دې مداخله او ساتي د انسان چې خپل خزته کله طلاق ورکو دغه به ډیر ذات او جرل ډیر ذات خفشوه ډیر ذات افسردشوه او دغه وخت یې د په غسړي باندې تاسو لري انتهائي مفلس شوټي زیات غريب شو او حتی تر دې چې د خپل کور هم خرج کو غزه هم طلاق کړي وا او په کورونو په لار مارو کې بیا ناستو ګرځېده بعد او ډېر زیات په بده حل باندې شو خیر به غوسته دومره غریب شو اوس اچانک دغه جنې دغه چې کما خزه وا د خپل مور یا خپل کور کې ناست ده او دې په سیر اشتراغله دیو مالدار کسرشته وبس را ل چې رځ تاسو را واد کول غواړم اغه سرشته وکړه چې وای اکړه دغه خزي اودده سړی دغه جون ډیر بهترین تیرې در روانو او دغه سړی ډیر ځات چې دغه فراخ دلو تیر ځات به خلکو سره احسان کوي تیر ځات به خلکو سره خېګړګول دغه خزي خوون دغه چکم دویم خوونی بیا وکړه د تیسره بیا ناست د خوراک سکا کوي او اچانک یو आवाज وشو چ خير روړې خو د پاکم وبخه الله پنو باندې غښتنه وکړه ته هیڅ زنه نه خو مخکې م هغه بل خاون سردا دته چې په خیر مارانو باندې په فقیرانو باندې زیات ډسوان دیو ډسات ډبې خفکه دو بس دی په د خپل عادت مطابق س خوراک سکاک س سيزون راغشت دي او چې کتلې کوسي تورغلې ده اغه خاونې ولاړ دي کم خاون چې د مخکې تلاقه کړي و هغه ډېر په بد حل باندې دی ډیر ژر په تکلیف کې ډیر ژر افسرده ډیر ژر پریشان دی چې دې هغه تا وګتل تاسو نه به هوښر اړې وته چې هغه ته چې تا خو زما غا خوند چې دا به بهو تی په دې حالت پاند اوس شوهل چې هغه به هوښ شوه اړې وته دغه خوند نرمډګه جسه چلو شو چې کوسي طرف تورغل خزر اړې وته وتی څه چلو شو چې درته به ماته شویلې لی نه دي لکه وې دا هغه کسته چې اوزل زما پکور کې یو سوال غره راغې زره د خزومه مخکي او زما په کور کې سوالګره راغې مده الله پر ما غل سو ورکړو چې ور میکروزما دا خاون ډیر زاد غوسه شو او ما ته ډیر بدره دی ویغه خیر مارته ډیر بدره دی وی او ما له طلاق امر وکړ نو ما چې د تو قتل چې د پندا حالت راغلې دي نو سپټي رضا ته خفه شو ما زه کبه هوښ شوم او دې ښا خزې وې تا خو دا خو ستا غزول خوند او تا د پته شته چې اغه خیر مار سوکو یا خیر مرزومه نو مسترمه تقدر کبره علامه ته چ سوق کبر کوي الله تبارك وتعالى سره چګړه کول دي زکه الله تبارك وتعالى عظیم ذات ته لوی ذات ته لوی هستی دا الله تبارك وتعالى اغه سره جنګ کول نه دی پکار زکه کبر کول دا, دا الله سره چګړه کول دي زکه انسان بسي دا غا حیثیت بسي انسان بسي او دا لوی والی بسي انسان بسي او دا غ تکبر بسيوي انسان خټه راجز دی الله تبارک وتعالى څوک د هر شنه فرش تراولې څوک د فرش نه هرشت بوزي د اعمال په اعتبار سره د مرتبې په مقام سره محترم منګلا ته یې دا الله تبارک وتعالى شکرګزاري وکارده موږ لډیر د الله تبارک وتعالى مننه پکارده چې موږ د الله تبارک وتعالى شکریا ادا کوو چې موږ د الله تبارک وتعالى مننه وکړو چې الله مونږ ډیر عاجز یو الله مونږ ډیر کمزوري یو دستا په مونږ باندې احسان دی دستا په مونږ باندې عطا ده چې الله تعالی تا مونږه مسلمانان پیدا کړیو خپل نعمتونه درا کړی نو محترم نن زمونږ داسرخطې همدغه ټاپک داسې چې سور اذ او ورځې مخکې زمونږ د ټاپک روان دي د سرخطه روان دي چې هغه اعمال چې هغه انسان جنت لبوزي هغه اعمال چې هغه انسان په دغه لار باندې بوزي چې هغه د جنت مستحق شي په دغه لار بند تګو کی چاغه ته جنت مستحق شي الله تبارک و تعالی زم غوستا وسو هم جنت نصیب کیو جنت په ان شاء الله نصیب کیږي محترمو لیکن دغه د پاره برس مهنت او مشققت ضرورت وی هغه مهنت او مشققت مونکو په دنیا کې نو ان شاء الله تعالی الله تبارک و تعالی به مو ته بیا ډیر زات چدي دغه ریوارډ راکئ ډیر زات چدي دغه بدلی راکئ او تکبر نه خصوصیت وګ باندې موږ زانوست تاسوکا تکبر هغه خطرناک بيماري ده چې کوم د انسان ژوند تبا کی تباہ کیږي تکبر هغه بيماري ده چې کوم د انسان جون چې هغه په گرفت کرا ولی په تکلیف کرا ولی دنیا هم خراب شي آخرت هم خراب شي الله تعالی فرمایي ومن اعرض عن ذکری فان له معيشه دنکا ونحشره يوم القيامه قران کې الله تعالی فرمایي چې کوم انسان د قران د ما د کی تهب نو زما د ذکر نه روګردانی کوي مخړی الله تعالی فرمایي زه به پړ مخې چې ده هغه ورسو مګله په کار دي چې موږ د الله تبارک وتعالى په دربار کې موږ د الله تبارک وتعالى په دربار کې مونږه داسې انداز کې عاجزي اختیار وو داسې انداز کې تګ اختیار وو داسې انداز کې خوراک سکا کې اختیار وو محترم په مختلفو صورتونو کې خلقا تکبر کې مختلفو اندازونو کې سوخ ځان سره پنسي چې په خپو کې راکاږي سوخ بل صادر پزما راکاږي د تر تکبر علامت دي دا چا د خبرو انداز څنګه وي دا چا څنګه وي نو په هر هغه عمل باندې چې هغه تکبر ظاهريږي محترم داغنه مو زانو سات داس اخلاق او داس کردار مونږ ختم کو چې هغه تکبر علامت وي ځکه چې الله تبارک وتعالى به مونږ بیا داغه پاړه باندې تاسو کوي الله تبارک وتعالى به زمونږ گرفت الله دین کې پاغه باندې کوي ولی مونږ داس یو کارو کو ولی مونږ داس یو طریقې اختیار کو چې هغه الله تبارک وتعالى د ناراضگي سبب جوړيږي چې هغه الله تبارک وتعالى د شکرې سبب جوړيږي محترم ګیرانو ساتو که چرت موږ د الله تبارک وتعالى شکریا ادا کړه تاسو په خوده یقینو کې الله تبارک وتعالى به موږ مال زیات کړي د صحابه کرامو مالونه ولي زیاتو د صحابه کرامو په مال کې ولي برکتو اګه د الله تعالی شکرګزارو اګه د الله تبارک وتعالى په مینه کې مستو الحمد <متحدث> لله تبارك وتعالى شکر گزاری کوله الله تبارك وتعالى په عبادت کې اقدم رډوب دمر مستغرق چې هغه سره یو خصوصي مینه و د هغه سره یو خصوصي محبت چې هغه د الله تبارك وتعالى په نسبندګي اختیارو نو کمنګم د الله تبارك وتعالى محبت حاصلو کمنګم د الله تبارك وتعالى مینه حاصلو یقینا چې د الله تبارك وتعالى رضا بوي د الله تبارك وتعالى مینه به زمو سره وي او الله تعالی فرمای الکبریا اوریدای دا تکبر د لړوالې د عظمت د زم ما سادر دي او خدای مکه څوک د الله تبارک و تعالی په دغه شان کې چا لوی شان دي اغل وړ شان دي دغه څوک به ادب کی نو محترم الله تبارک و تعالی پلم خبيره ورزي الله تبارک و تعالی د مونږه د ګناهونو نه محفوظ وساتي الله تبارک و تعالی د مونږه د دا داسې اعمال نه محفوظ وساتي د دا داسې کردار نه محفوظ وساتي چې د الله تبارک و تعالی د ناراضگی سبب جوړي او مونږه داسې افعال سرانجام کوو داسې کارونه سرانجام کوو چې غد الله تبارک وتعالى د خوشحالي ذریعہ وي د الله تبارک وتعالى درحمه او درکرم ذریعہ وي نو کوشش وکړو چې مونږه عادلان شو مونږه عادل خور کو که زمونږ په کور کې یو او که زمونږ په دفتیرو کې یو که په سکولونو کې یو که په نورو مکتبونو کې یو که په نورو زینونو کې یو چې مونږ داسې انداز اختیار کو چې الله کریم راضی کو مونږ داسې طریقې اختیار کو چې الله تعالی خوشاله شي منداسي وکار وک چ الله کریم مونږ ناراض شي ماترمت الله رضا اغه مونږ له لټول پکاردې د الله تبارک وتعالى خوشنودي مونږ له حاصلول پکاردې چ الله راضي شو الله خوشاله شو بسمت هر یو نعمت ملوش مونتهر یو سیز ملوش د الله تعالی رضا مونږ له حصول پکاردې الله تبارک وتعالى مینا مونږ له حاصلول پکاردې قدر منو عدل قایم کو عدل چې دی غا شروع کو الله تبارک وتعالى مینا چې دی غا عام کو الله تعالی عادل ذات او عدل خوخی چې څوک عادل وي څوک د الله تبارک و تعالی سره مینکې نو اخذ عدل شروع کی څوک د الله تبارک و تعالی مینه حاصل وغواړي هغه د خلکو سره احسان شروع کی هغه د خلکو سره عادل شروع کی هغه انصاف نه کار وخلی هغه د الله تبارک و تعالی په نسب باندې خپل ځان په الله تبارک و تعالی باندې وبخي محترم دا الله تبارک و تعالی مینا دا الله تبارک وتعالى محبت دا الله تبارک وتعالى حقيقي محبت حاصلول دا الله تبارک وتعالى خصوصي عنايت حاصلول دا بل کی چې کلمن کې داسې کوالټیز راشي چې هغه د انصاف وي چې هغه د محبت وي چې هغه د شفقت وي چې هغه د یو بل سره د مينې او د محبت وي ځکه چې مؤمنان ټول رونه رونه دي ټول دیابل سره دا څه سر تعلق قائم کی چاګه د محبت وی چاګه دیابل سره دا خوش اخلاقه وی چاګه دیابل سره دا عدل او د انصاف وی الله تبارک و تعالی دې مينوی محترم موږ له پکار دادا چمګه دا الله تبارک و تعالی محبت حاصل کو الله تبارک و تعالی مينه حاصل کو الله تبارک و تعالی خوشنودي حاصل کو چې الله تعالی مونږ په سره باندې خوشاليږي مونږ کم دا څه کارو کو چې الله تبارک و تعالی رضا کو څنګه معروضه کعدل منګ عمګ محترمکه غ پکور کدي او کغه په بازار کدي او کغه په هر یو ځای کدي لکه زمون پزیمه بندي او ذمہ داري دا مونله په کار شبمګ عدل نه کار وخل مونله په کار دار شبمګ دا الله تبارک وتعالى شکريه ادا کو او داس انداز کې مونږ د الله شکريه ادا کو چې الله تبارک وتعالى مون نه راضي شي چې الله تبارک وتعالى مونږ راضي شي او الله تبارک وتعالى مونږ له دغه بدله په دنیا کې هم را کې په آخرت کې هم را کې عدل قایم کومهترم که پکور کړي که پکور کړي چې بچی دي د غیسر عدالت او انصاف نه کار وخلې کومور خپلار دي د غیسر عدالت کی که دوه بیانیه دي درې بیانیه دي نو غیسر عدالت وږي چونکه دغه ریشو غزمونګه په معاشر کې رکه مده د دوه خو درې خو لکه که بهر حال د چاوي موږ غی په خپل منځ کې انصاف راولي ځکه الله تبارک وتعالى به دغه متعلق تاسو کوي کولکو مراع او کولکو مسؤول ان رعايته الله تبارك وتعالى به هر چا نه دا غه د اه رعاية ته پوسکی دا غه د ماته ته ته د کشرانو ته پوسکی دا غه د انډر کسانو به ته پوسکی محترم کدا کور مشر دی کغه دا اداري مشر دی پکار ته چېغه الله تبارک وتعالى رضا حاصله کړي د خلکو سره انصاف پسندي وکړي د خلکو سره محبت څرګرونه وکړي د خلکو سره په داسې شان کې پیښ شي داسې مخامخ شي چې الله تبارک وتعالى تیرضا شي چې الله تبارک وتعالى مینا حاصله کړي د الله تبارک وتعالى محبت حاصل کړي الله کریم دې زمونږ خپل مینا نصیب فرمایي الله تبارک وتعالى دې مونږ داسې جوړ کړي چې الله تبارک وتعالى مونږ راضي شي محترمو ګوتونکو ان شاء الله مزید خبرونه هم جاری وي نو ستاسو وخت شي وي وړي کې غند دمه دمه طرف تازه شرطه کې مزه مونږ سره اوسه جی قدرمن غتونکو پرگرام کې اوس لري بیا ستړي مشو هر کله زموږ تاسو مل ګټایو ان شاء الله جاری وساري قدرمن غتونکو زموږ غشتګو روانه وچی اغه د الله تبارک وتعالى د غره حمو کرم مونږ حاصل کو چې غا کم کم صفات مونږ حاصل کو کم کم صفات مونږ خپل ځان کې راولو چې د الله تبارک وتعالى په نسبت مونږ به تر جوړ شو چې د الله تبارک وتعالى زموږ د جنت ته لو فیصله وکي چې الله تبارک وتعالى د هغه اعمالو په وجې باندې مونږ جنت ته دتلو مستحق وګرځي بغه کې عادل کول دي محترم عادل د الله تبارک و تعالی ډیر ذات بهترین صفت او پچا کې عادل موجود دی الله تبارک و تعالی دغه خلق ته هم چدي اغه ډیر د مینه په نگا بندي کوري دغه خلق ته ډیر د عزت په نگا بندي کوري ځکه چې کله څوک عادل عام کې محترم او د خلکو سره خیګړه کوي احسان کوي الله تبارک و تعالی دا ریسنده کې برکت تواچی الله تبارك وتعالى دا غي سر خپل مين شاملې نرم ديلي چې څوک کوي الله تبارك وتعالى ته دا عادت ډېر ژت محبوب دي دا عادت ډېر ژت خوخته زکا دا الله تبارك وتعالى مين له انسان سرش چې کوم انسان رحمدله دي په خلقو باندې رضوان دي دي خلقو سره رحم او کرم کوي د خلقو سره چې هغه ښه سلوک کوي یعنی کم کم صفات چغاد عدل دی هغه نرم دل دی د پاک باز دی ته د الله تبارک وتعالى په نسبت ډېر بهتر دی الله تبارک وتعالى د خلکو ته ډېر مينور کوي نرم دل کس عادل کس چې چا کې دا صفات موجود دی الله تبارک وتعالى به د خلکو الله تبارک وتعالى به د خلکو ته چریح په لمی نور کوي د عدل په وجبا دی با الله تبارک وتعالى د انسان ته په دنیا کې هم خیال ورکړي او په آخرت کې هم د دې بدل ورکړي څنګه چې انسان په خپل کور کې د خپلو او بچيانو سره هغه عدالت کوي د خپلو کوروالو سره عدالت کوي په یو ډپارټمنټ کې په یو ادارې کې د غي سره چې هغه خېګړه کوي احسان کوي د ټول خلکو ترا په یو نظر باندې ګوري ځکه چې سوق په پیو ډیوټي بندوي سو په بل <سؤال> ډیوټي بندوي د چا په یو منځله وي د چا په بلوي لکهن کوشش منغو کو چې منګه د خلکو سره داسې انداز کی پیښ شو چې الله تبارک وتعالى راضي شي مونږ د چا سره زیاتې ونکو مونږ د خلکو سره عادل وو ځمږ په یو محکمه کې مونږ سره خلک کار کوي ځمږ په یو انسټیټوشن کې مونږ سره خلک کار کوي ځمږ په یو دکان کې مونږ سره څوک کسان کار کوي سو کې امپلایز دي نو چې مونږ دا غي حق تلفوونکو اول محترم دخل و مطابق مونږ په مزدوري باندې مونږ په کمزوري باندې بوج کم کو یا نه باس خلک ډیر زیادا سي ویچ غا د خلکو سره یا رو دياری ورکوم یا رس مزدوري ورکوم ټیک ته دياری مزدوري ورکای لیکن هغه دياری مزدوري دومره هدف ورچدی دا غله تکلیف ورکول دومره هدف ور دا غله نقصان ورکول چېغه په خراب شي چېغه دنیاوی اعتبار سره هم کمزوري شي او اخرتوی اعتبار سره هم خراب شي نه دا مونږ زو د سپکی ډسټاپ شي دا څه جواب شته دی ڈیوٹی, کی کی دا سې ډیوټي نه شته دي چې انسان په هغه ډیوټي کوله باندې هم بیا خپل مانه ویزه کا چې دا سې ځکه ډیوټي او دا سې انداز کې ډیوټي کې چې هغه د مونږه پته پکینه لګي دا غو عبادت پکې خرابيږي دا غو عبادت پکې ډিস্টারب کیږي کی نو محترم مون کوشش وکو چې موږ دا سې خپل امپلای ته فسیلیټیشن ورکو غي فسیلیټ کو دا سې انداز کې دا سې طریقې سره غي مونږ فسیلیټ کو چې اغه تکلیف نه وي دا غیمون زو داسپ کې کافی وي دا غیمون زو داسپ کې به تر وی ځکه چې چرته د منځ و خره زین من خپل امپلایز تا او خپل خلکو د چي وخت ورکو او دا د اوس نه محترم د پخواني د ترتیب را روان دي ته چا هم چې غلامان بو د چا سره هم امپلایز او هغه ته به چې د منځ د لپاره وخت ورکو د منځ په وخت کې باغي بندي هغه تکلیف پخې ته ورکو نو موږ هم مسلمانانی محترم چې موږ هم تخپل ایمپلایس تخپلو کارکون کو خلکو تخپل د ډیوټي باندې مونږ سره کوم کسان تعیناتي اغه له من رسپیکټ هم ورکو او د مونږ په وخت کې دا اغه د مونږ خیال هم ساتو بلکې مونږ صرف تخپل کار غم نوي چې زماده ډیوټي د دمال دي کمکار کې دابسټربشن د مونږ د لپاره مونږ خاص یو وخت مقرر کو چې مونږ مونږ نه ښه به تر شي محترم کچر ته مونږ و ګورو په دوکانونو باندې دومره رشوی چې د مونږ اهتمام نه وي کدا ګرنګ نور زین کې مونږه ګردس ډیوټي نه وي د خلکو چاغي کې د منصفا بندي نه وي محترم منزه چې انسان نه کوي دا الله حق نه دا کوي مخبه د انسان سره حق دا کوي دا خلنډه وسانه خبره ده چې کم کس دا الله حق نه دا کوي هر بده انسان حق سینګه دا کوي هغه بنبت سینګه بیا چې دې هغه ګیلو کې ځکه چې دا الله تعالی حق نه دا کوي او د انسان سره حق دا کوي او د انسان سره څه خې ګړو کې موږ لپاره کار دا ده چې مونږه نرم ديلیو کوک پхар چاوندې مونږ ازله سواندې جوړ شو ځکه ک یو کس غریب دی او دا غسر مونږه خیګړکو ک یو کس محتاج دی او دا غسر مونږه خیګړکو الله تبارک وتعالى بداغي افس مونترکې الله تبارک وتعالى مونته دغي بدلراکې زکه د الله تعالی په نزب باندې تدغ ډیر ځات د عمارت مونږ له اخولې دي مونږ له اخولې شوې دي مونږ له اخولې شوې دي زمونګه نارمدلې یو مونږه نارم مزاج یو مونږ د خلکو سره تعلق ساتو مونږ د خلکو سره سلوک ساتو الله کریم به دې ریوارډ راکوي مونږه لیکن زمونږ به مهنت دا وي زمونږ به طریقه دا وي چې مونږ به خپل سترګل جاري ساتو مونږ به خپل عبادت جاري ساتو محترم عدل امکو عدل به د خپل ژوند کې رکو الله کریم به دې مونږ له سړي راکوي الله تبارک وتعالى مونږ له دې بدلی راکوي او دې سره سره نارم مزاج جوړ شو خوش اخلاق جوړ شو د خلکو سره ښه سلوک ولر جوړ شو د خلکو سره بهترین میساز ولر جوړ شو په چا باندې زیاتیو نوکو او د خلکو سره عادل پدې اعتبار سره همغه چې خلکو تخپل اجرت په خپل وخت باندې ورکو یعنی د رمضان المبارک د میاشتې پدې کې هم ډیرو د قانونو کې به خلک کار کوي کشران کشران بچیان مشران بډاغان به کارو نه کوي نمنګ دغه حق تلفي ونه کوو موږ غي تخپل حق ورکو دا ریچ کم حق ته غاریته مونږ ورکو کاری مونږ سره په یو ډیوټه باندې مامور دي نږی د مونږ خپل اجرت ورکو اغه د مونږ خپل حق او پیسې ورکو ډیر خلک دا شته چې کار زیات تخلي مو عوایزه کم ورکی کار زیات تخلي پیسې چې دا کم مېلا ویږي نو محترم دي نه زانه سات الله کریم به مونږ ته پوسکه اب مجبورې بی هغه بس ویلی نشي دا هغه بل ځای کې ترتیب نه وي برابر ا موږ دغه مجبور نه غلطه ګټه واخلو مونږ دغه د کار نه غلطه ګټه واخلوغم په کم اجرت باندې اوساتو نو مله په کار دي چې مونږه په کم اجرت باندې داسې ون ساتو چې الله تعالی پیمن خفش الله تبارک وتعالى پیمون ناراض نشي د دې داسې زمونږ مزدور کار ورو نه خياندښته چې هغه په یو ځای کې جواب کوي په یو ځای کې ډیوټي کوي د دې لپاره چې هغه ته رزق حلال ملوشي لکن بیا هغه ته دومره کم معاوزه ورکړي کیږي پتدا مشرت پتدا دا, مشر دا, دا غ بوست مینیجر پتدا چیر د د بل زکی ترتیب نه برابرۍ یودې ما سره په دغه کم تنها بندکار کوي په دغه کم سلری بندکار کوي او دا قصدن عمدنه وی محترم دا ظلم دی موږ نه زانو ساتو موږ خلک دومره باوند او دومره هغه د پهونو کو پرشن کو جګه په د الله تبارک وتعاله په نسو مونږ غوږ شو پکار دادا ضروري دا دا چې مونږ د خپل غسرخيګړو کو د خپل وس مطابق او د خپل حیثیت مطابق مونږ د غي سرخيګړو او د غي چې کم مونږ سره حق کیږي د غي چې کم مونږ سره برخه وېسه کیږي مونږ غي ته د خپل د برخه او د حسي مطابق ورک زکه په چرتاموند چې حق او خپل محترم د قیامت پر ورځ به د انسان داخېټه د ټول سيزونه پر دې مالونه پکې پراتی او الله تبارک او تعالی به خلق د خې ګرزیدل بنیش ګلې خېټه به دومره غټوي د ټول مالونه د ټول پردې زمکي د ټول پردې پیسې چانه په غصب کړې دي چانه په زور غشتري چانه په ډاکو په شوکو غشتري چانه په بدماشه باندې غشتري چانه په زور غشتري پاره طریقې سره چا پر دې حق خړلیده الله تبارک وتعالى بودا ټول په خيټه کې ورواږي دا خيټه به دومره غټه شي دا انسان به ګرځېدلی نشي دا انسان به حرکت کولی نشي الله تبارک وتعالى به تغ زلت او د غرو سوای ورکړي دیbeta پوسو کیږي الله زو ولې نشم ګرځې دی الله تبارک وتعالى نبا سوال کې چې الله تبارک وتعالى دې ذلت ته موساته لکه محترم دا خبر یا دوساته التب بیا دواغان قبلېږي التب بیا ایکسکیوز نه چلےږي ال طبیه سفارش نه چلےږي ال طبیه پیسې نه چلےږي سچ کیږي پر دنیا کې کیږي کڅوک الله تبارک و تعالی ته صحیح توبو باسي کڅوک الله تبارک و تعالی ته خپل عجز وړاندې کوي کڅوک د الله تبارک و تعالی سره خپل حقيقي من کوي یقینا الله تبارک و تعالی به د غي سره مل وي الله تبارک و تعالی به د غي لچې دی داغي ایواز او بدلی په دنیا کې هم ورغې او په آخرت کې هم ورغې الله تبارک وتعالى دې مونږه عادلان جوړ کړي الله تبارک وتعالى دې مونږه نیکان جوړ کړي الله تبارک وتعالى دې مونږ خپل مینا کون کې جوړ کړي محترم دا الله تبارک وتعالى رحم ډېر ژهته لکه چې ته مونږه د رحمت طلبگار شو چې ته مونږه د رحمت او د کرم هغه اغستن کشو الله تبارک وتعالى دې زمونږه ویل استاسو او دې لوکتل خپل عظیم بارگاہ کې قبول او منظور فرمای چې ته چې خاطابات بر عليو سي دلوي الله پامان السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکات